گناہ فطرتن اللہ پاک گرم پیدا کړی ده د گناہ فطرت کې الله پاک ګرمواله اخیری او په طاعت او په نیکی کې الله پاک یخواله اخیری ځکه حدیث کې راځي ان الغضب من الشیطان غصه دې بنیار شیطان دی وان الشیطان خلق من النار او شیطان الله پاک پیدا کړی د اور نه دی وانما يطفئ النار بالماء او اور شکل اولګي نو وجلېږي په اوبو سره نو د دې د وجې نه د الله پیغمبر فرمایي فاذا غضب احدكم فليتوضأ کم کس چې په سوجه باندې غوسه شه نظر دی اوبراوالی او دست تازه کی او بل حدیث کې راځي الصدقه تطفئ غضب الرب خیرات دا الله پاک غضب مړاوي کوي کما يطفئ الماء النار لکه څنګه چې په اور باندې اوبراواله او هغه ابو هور ختم کی مړی کی په هور کې الله پاک دو صفته خېدي یو ګرمایش او بل اوشتواله هور فطرت کې الله ناشي خېدي یو برو شدید نو نبی علیه الصلاۃ والسلام د دوانو علاج خود لري حدیث کې راځي اذا غضب احدكم وهو قائم پتاسو کې کم کس ولار دی او په ولار باندې دی پس خبر غوسه شو نو فليجلس کی دینی فإن ذهب عنه الغضب کبناست غوسه تلاره خو ډیره خدا والا فليستجع بیا دې په خاورو کې ډډه ولګي سر ملي نه الته کې د اور په مزاج کې ګرمایش پروت دی نو الله پیغمبر فرمایي چې غوسه شي نه او دست تازه کا او بل اړخ د اور په مزاج کې اوشتواله پروت دی د الله پیغمبر په سمکه کینه ایا په سمکه باندې سملا بیا به غوسه کې ډیر ټوفونه نه وای لکه چې بس مکه سملاس دی نو که سنه څه شعورم درکیو ستامخې د بداران شي چې خوم د خاورې نه پیدای او خوره بسی او دغه ټوپونو وال بسی دغه بلایو کبرایي بسی نو د دې د وجنه علماء کرام لیکي چې فرشتو د الله د پیغمبر سره مبارکه په یخو ابو باندې وینځلو اوله د ګناه هغه ماده لري کړه به دغه اثرات د دوباره وینځل او بیا دغه هغه بالکل اخري جراثیم ختمولو دوباره په یخو ابو باندې وینځلو او پنی کو کې الله پاک یخوالی اخیدی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل قرۃ عینی فی الصلاة زما د سترګو یخوالی په مانځ کې دي چې موضوع کوم سترګې می پیخې شي نبی علیہ الصلوۃ والسلام با چې موږ کولو او تکبیر تحریمه به وي اکثر به دا دعاوي اللهم اغسل خطاياي بالماء بالثلج والبرد بماء الثلج والبرد ايه زما ربا اغسل خطاياي زما گناهونه وینځه بالثلج دا ووري په یخو اوبو سره والبرد او د ګلې په یخو اوبو سره نو دې کې می اشاره ده چې د ګناهونو په مزاج کې الله پاک ګرمایش اخیره